السلام علیکم او ستړي مشه د ډیوا قدرمنو کتونکو او ریدونکو واشنگتن ډي سي نه وکیل خان يم د ډیوا ستورو په دې خبرونه کې تاسو ته په خیر راغلی وایم او نن په دې خبرونه کې کوم ستوري سره چې تاسو ملاوه هم هغه ډالفین ایان دی ډالفین ایان په پیښور کې ژوند کوي ترانسجنډر یا خواجه سرا چې په دینو باندې هم پیژندل کیږي تاسو وینه وخت په وخت باندې سوشل میډیا باندې ترانسجنډر دی او وی چې د خواجه سرا او د ترانسجنډر د حقونو لپاره خپل غږ پورته کړی دی په سوشل میډیا باندې د ډالفین ایان ویډیوګانې تاسو ګورئ دای خبرې ترې تاسو وینه او اوري چې یو تعلیم یافته ترانسجنډر یا خواجه سرا دی دا وخت را سره هم د سکای په لیکا په دې خبرونه په دې مرکه کې د پیښور نه مل مشوي دی وسره به خبرې ترې کو او په خیر راغله ایان ستړی مشه السلام علیکم موږ سم سر تاسو دونه امپورټنت ټاکو ما امپورټنت ټاکو دی شو باندې کی ټانک یو ویری مچ مننه تاسو تاسو د مصروف وخت نه وخت وېستلو ډالفین په سوشل میډیا باندې ډیره فعال ده ویل کیږي چې د نور خواجه سراو د لپاره غک پورته کوي د غټو غټو ګینګونو سره لګیا ده وی چې کم نه نو هغه سره هغه ته مخامخ شوی دا وی چې د خواجه سراو د حکومت د خوندې کولو لپاره د حکومت سره خبرې ترې کوي واړم دغه ډالفین ایان چې په سوشل میډیا باندې وخت په وخت راځي سوک دا ته وزه کې دا سکوي د خپل ځان پاړه زمونږ اوریدونکو ته وایي څومره تعلیم کړي دي جی زما خپل نوم چې دی ماهین محمد دی اند بٹ چې کله دی فیل پراتم نو خپل نوم چې دی اکثر ګروغان خپل سټوډنټس لا نیم چینج کړي نو مالې ډالفین ایان نیم کې خو زه چې دی سوابه نه تعلق ساتم اور کاسټ زما دی یوسف سعید اور پی خبر چوسی جی ها صحیح نو په خبر کې اوسې اور ما چې دی کین ټو بورډ پبلک های سکول لا میټریک کړی دی وذ ای پرسنټ ای گریډ هغه نه پز چې دی ما ګورنمنٹ کالج اف ټیکنالوژي پښاما کو هارت روډ نا ډیپلوما ان سیو کې انجینیرینګ کو بیا چې دی چې زما ته ایچ سی نه لپټاپ ملو شو بیا ما ته سکالرشپ لګی دوه زلاړم سایپرس تا د خلکو تنګول د وجې کوټ تک راتلن نو چې سایپرس راغلی ته ایکسپنسیو خرچه شنو واپس راغلم نو بیا چې دی ما ایڈورډز کالج کې بی بی ایل اپلای وکړ خو بیهیویر چې دخل کو دا یو ترانسجنډر طرف ته په پښتون سوسایټي کې دی او بیا سپیشلی په پاکستان کې په کې خبر کې چې کم داغي بیهیویر دی داغي چې کم نظر دی هغه ډیر زیات غلط دی نو داغي د وجه چې دی زه مجبور شوم چې ما دا فیلډ جوائن کو دا فیلډ جوائن کو د خلکو د رویو د وجه د خلکو د بیهیویرز د وجه تاسو وایي چې تاسو خواجه سر اسی ته پوسټ دا کول غواړم زه به تاسو نه دا تاسو مزه خپل اوریدونکو کتونکو ته هم دا وایم نن به مونږ ته ایان چې دا به هم راته وي ډالفین ایان باندې په سوشل میډیا باندې پیژندل کیږي دا به راته وایي چې خواجه سر دا انسان په خپل جوړی کنه دا چې کوم دی د الله تعالی تر په لاره چې کوم دی نو خواجه سره وي دریم جنس چې وته ویل کیږي که هلک ته که جنې دی نو خواجه سره یا د خواجه سره او قسمونه سمره دي یا خواجه سره چې کوم دی د خواجه جر سره خواجه سره جوړیږي ولې ولې ترانسفورم کیږي دغه تا او کوم حالات وي کومه تیریږي دغه ټول بتاوس ته ډالفین ایان وي خو دا تاسو مې کوله د کمره وې چې کو تاسو سره تاسو وای آیا خواجه سره یا ترانسجنډر دا انسانان نه دي ولې وته پټول نه کې دوه سپک کتلې کیږي سو وجلا سر اکثر خلک دی دا ترانسجنډر مختلف نمونه ورته اخیستل کیږي ځوان خزې خزوټالي مورتا دا مختلف نمونه چې دی کنه په مو په پښتو واسي کې یو کنزله ده صحیح ده او بیا چې یو ترانسجنډر چې د الکانو په لباس کې په سوسایټي کې ناشتي په وجره کې ناشتي په جمعات کې ناشتي او د شان په आवाज وشي چې دا خو اجرا دي نو زه د هغه کس ته تاسو کوم چې کله تا ته د ستاد یو د کمې د وجه سو غلط نوم واخلي نو دا په انسان څنګه تیریږي سیم زه د کیس وذ می زه ډیر لایک هم الحمدلله لکه هر ځای کې بچته هر ځای کې زه مخ کې ومه ډیر قابل ومه خو کچاره ته دا سې ویل چې شي از ترانسجنډر نو زه په دې نه خفه کیدم او که چې کله راتو ویل چې دا نرخزې دا مورت دا ببو دا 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 فلانی فلانی ورډز چې راته خلکو یوز کلو نو دې ته مجبور کم باقي چې دا خبره زو کم چې ترانسجنډر چې دی دا دا الله طرف نوی ځکه چې الله پاک الګ پیدا کول شي او بیا چې دا الګ نه یو جینی پیدا کی دی شي څنګه ادم علی السلام د دې غسا کا خې پختین چې بی بی حوا علی السلام چې دا پیدا شوی دا نو الله پاک ته هیڅ ګران نه دا ترانسجنډر خود سي دي چې کله انسان پیدایش کیږي هغه ټیم چې کم داغه مایټوسس بیوسس کې پروسس کیږي هغه چې کم جینز وی دا هورمون د مور پلان چې کم جینز وی نو دا خدای الله په خوخه کیږي ځکه چې یو کس هم د سینې شکی دي چې د چا په مور په خېټه کې الګ پیدا کیږي زوی او پیدا شتي جین نه دا خدای الله پاک ټول قانون دی نو د پیرن په لور د ترانسجنډر مطلب دا دی اساول ټراپ ان ا رونګ باډي
چې هغه چې په یو غلط په وجود کې چې دی فور ایگزامپل ا فیمیل دا هغه بوي ګرل بوي خدای بدن کې کله میل روح راشي خلک آی توی لیسبین ٹھیک دا هغه کې ټول هغه حرکتونه وی کم د یو سړی حرکتونه وی داهی ناستا پاستا خبره داغه چوائس داغه فیوریټیزم هغه ټول د الکانو په شان تی وی بیا سی وی د کیس اف چې کم دا شی میل ورته وی لیکي ترانسجنډر چې دی دی کې چې دی داګي ورته وی لیکي دا چې الک د دې چې کم جنټیکلی چې کم د دې ایکسپریشنز دی هغه د دې سیکس نه ډیفرنٹ وی فور ایگزامپل یو ترانسجنډر چې هغه چې دی الگ بوی جنیٹیکلی خو هغه کې دنه چې کوم روح دا کم ساول دی اټ جنکو دی داغه سوچ داغه ویو داغه فیوریټیزم داغه چوائس هغه د الکانو په شان د جنکو په شان تی وی اور بل خبره دا دا د جنکو طرف نه هماته ډیر ځات انفارمیشن نشته خو چې څونه انفارمیشن دی چې هغه الگ تا نه افیکټ کیږي ولی چې هغه خپل اپوزیټ ټو ته اټریکټ کیږي څنګه چې نارت پول ساول پول اټریکټ ایچ ادر سیم ان د کیس اف ا ترانس جنډر ترانس جنډر مطلب دا دی جنډر مطلب چې دې مختلف جینز چې کوم دي پونټیکس چې کوم دي او ترانس مطلب یو غټ کمیونټي ده د دې کې بیا مختلف مختلف خلک راځي د دې کې بیا چې دې د سې ترانسجنډر هم راځي چې هغه جنټیکلی چې دې انفټ وي خو هغه کې روح چې کمی الکان وي نو هغه وی خو الک داغي بیډ هم وي داغي سوچ الکان په شانتي وي او جنټیکلی هغه انفټ وي د دې ته جینې سره هم کیږي چې هغه خو وي جینې خدایي چې کم جنټیکلی وي جنټیکس وي هغه الکان سره میچ کیږي خدایي چې کم پوزیشن وي هغه کې لکثر رونګ نسوي کنه نو دې ته ترانس دي کې باندې مختلف قسم کې ترانسجنډر وي یو وي نېچرلی نېچرل هغه ته وي کنه چې یو هغه چې کم جنټیکس دي جنټیکس باندې هغه لګ لګ جنکو سره میچ کیږي یا با الکانو سره میچ کیږي خو داغه چې کم جنټیکس دي داغه چې کم سایز وغیرہ چې کم دي عام ورکو یا با سمال وی دي انتهائی سمال وی نو هغه چې کم فګر دي داغه چې کم نه نقش دي هغه جنکو سره میچ کیږي بل دا خبره ده جی ترانزیشن اف ترانسجنډر مطلب څه دی چې یو امر انسان چې خپل کور کې را پیدا شي په پښتون سوسایټي کې هغه ډیر زیات سپک کور یې مور پلار یې وحی چې تول ځان جنې جوړې ته الګ کې ته الګ کې ته الګ کې خو نه هغه غلط دی دا الګ ځکه چې د مور د خېټې نه ټول ماشومان پیدا شي نو ټول ټیک وی دایو پکې داسي دا د خدای پاک کریشن دی دا الله تعالی کریشن دغه خبره دغه خبره ډولفین ایان تاسو دا خبره کول غواړم تاسو وایي چې مطلب یو هلک ته خدای هغه په دنه چې کوم روح ته هغه د جینې دی خکاری د الک په شانتي خو هغه روح دنه د جینې دی بیا هغه خوخی هم د جنکو شي زونه خوخی لپسټیک خوخی پیزارونه خوخی جامې خوخی او دغه چیلنجونه په کور کې راځي دي یو پیر بیا په ساده ټکو کې تاسو وایي تاسو ثواب سره تعلق ساتي په ساده او یو سبزه یې د یو سبزو په لهجه کې وته وایي چې ترانس جنډر دا وته په ساده ټکو کې ترانس جنډر دا ترانس جنډر ته ترانس جنډر ولې وایي دا وته یو ځل بیا وایي ترانسجنډر مطلب خدا دې کنه دې کې ترانس مطلب دا یو د سیستم دی چې دا ویرایټی اف جنډرز چې کوم دې کې راځي ترانسجنډر مطلب هغه وی چې نه میل وی نه فیمیل وی چې نه سړی وی نه ښځه وی پرفیکټ میل ته پرفیکټ میل ته موږ وایو مین او پرفیکټ فیمیل ته وایو موږ ویمن ټیک ده خو چې په مین او په مین او وومن کې چې لک شانتي کمی راشي یا داغي جنټیکس کې یا داغي ایکسپریشنز کې یا داغي ارڅ کې چې لک شانتي چینج راشي نو هغه ته موږ ترانسجنډر وایو هغه ته موږ ترانسجنډر وایو مطلب دا دی چې یو وی چې په پورا په هر څه برابر وي الله تعالی د طرفه پورا جوړ کړی شی وي انسان وي هغه ته سړی ویل کیږي په پښتو کې چې ترانسجنډر چې دی آی ته مازو بخل کوي مازو چې ته نه یو مازور انسان پیدا شي معذور انسان یا به لاس ور کوټه وی یا بغټ وی یا به نه وی یا به سترګ نه یا به خبرې نه کولی یا به ګونګي وی څنګه چې ګونګي هغه وی ارته کې چې کوم جینز وی خو خدای پاک او غواړي هغه څنګه نشي پیدا کولی خدای پاک تاسو ګران ده چا چې زمکه اسمانونو نه پهاړونو نه ارسه جوړ کړی دي هغه چې نور زسم پیدا کیګم یو بل اکست دا غ خپل نشته دا لاسونه نشته معذور دي د خدای پاک امتحان دي کنه په مون باندې او زمون په مور پلار باندې زمون په سوسایټي باندې زمون او زمون په مور امتحان دی مطلب دا دی چې یو ترانسجنډر یا یو خواجه سره چې پیدا کیږي نو هغه داسې ده چې معذور انسان معذور انسان وي او هغه دا دی چې کم دی نو دغه شانتي وي چې پوره پیدا شي نو هغه سړی وي هغه ښځه وي ښه جی جی تاسو خبر وکړئ زه داسې یم چې نه زه د جینې زه جینې سټیسفای کولې شم نه ما څوک الګ سټیسفای کولې شي نه زه الګ سټیسفای کولې شم خو نه جینې ما سټیسفای کولې شي زموږ مثال دا دی الګ او جینې چې پیدا شوی دي د یو بل سټیسفیکشن لپاره اسلام کې او قرآن کې د دې ذکر شوی دی چې ما الګ او جینې څخه لپاره پیدا کړی چې تم یو دوسرے سکون حاصل کر سکو د یو بل نه سکون صحیح الګ ها تاسو خبر اوکې چې دې
علی رضا خان په ټیم کې یو کس راغی چې یو ترانسجنډر دی، هغه وفات شوی دی، خو موږ دا په پته نه پوهېږو چې دا د دچ جنازه دا الکانو کې ریټ کو او که جنکیانو کې ریټ کو. دې ترانسجنډر هغه ورته وی د پښتې او شمارې که یو سیټ ته 13 وي او بل سیټ ته 14 وي نو دا مرد دی. ترانسجنڈر نہ جوڑے څنګه به هغه دې خلکو ظلمونه ته ځان نیسي سم دم الگ کله هم ځان نه یو ترانسجنڈر په دین نه جوړي دا خو د ضلالت ژوند دی کله به یو تک یو بده تکنځل کی کله به تبل کنځل کی د مو پلان ته لاړ شي څوک هم دا نه غواړي چې خپل مو پلان پری دی خپل رونه خويندې پری دی نو دا ټول چې دی کنه په دې کې راځي دا ټول په دې کې یو تنم دا نه غواړي چې زلالت جون تیر کی پلارو کوڅو کې ورپورې خلکو خاندي او دا هم انسانان دي الله تعالی پیدا کړی دی الله تعالی تهلیک ته او دغه دی پورې خندا کول دا چې کم دین دا الله پورې خندا کول دي او دغه چې کم دین ها تاسو خبر وکړي فار ایگزامپل صرف پاکستان کی پپی خبر کی کو گورے دا 2000 زیاد ٹرانسجنڈر دی اور دا دین علاوہ چی بیا پاکستان کی پیو یو صوبہ کی گورے آ ٹرانسجنڈر زے ادوم کم چی دا کورن پریخ دی اور لیڈیز جامو کے وقت دے رہے آ ٹرانسجنڈر شمار تے تا آ ٹرانسجنڈر شمار نشتا کم چی پا کورن کی اسی کی اور دا آغی سرا عرصوی غریبانہ نوی ٹھیک دا اغي سره پیتی وی ار سوي هر سہولیات اغي سره وی پارٹیز لمزي خو اغي چې دے لک شانتی مے بي ورته وای چې سختيانه ور سره نکي ګنوي په کور کې وخت دي چا سره چې ظلم کیږي نو خلک به اغه زنه هجرت لازمی کوي ای به هجرت هجرت به هجرت به هم مخه کوي مسله شروع کیږي د کم زینا یو خواجه سره چې کله د چیلنجونو سره مخ کیږي او ترانس جنډر چې هغه د چیلنج سره مخ کیږي د مشکل سره مخ کیږي مسله د کم زینا شروع کیږي د کور نه شروع شي چې کله چې کم دینو هم بیا دغه نه پاس چې کم دین دغه چیلنجونو مشکلات شو د پرابلم شروع کیږي چې تنه تاسو د ترانس جنډر یا د خواجه سره په ژوند کې مشکل د کم زینا شروع کیږي سر ٹرانسجنڈر په مشکل ال شروع شي چې کله هغه ینګ شي کله هغه بالغ شي نو هغه چې دی هغه کې هغه ټایم وینه په جوش کې وي نو هغه چې دی هغه ټایم نس الګ نه جنې هغه ډیر زیات په جوش کې ځکه چې داږي چې کم بلډ سرکولیشن هغه ډیر زیات تیز وي او هغه ټایم هارت بیټ هم د دې تیز وي نو په دې ټایم کې چې تاسو چاله سم لار ور کوي نو سم لار به جوائن کوي که چاله بدل لار ور کوي بدل لار به جوائن کوي ځکه چې هغه دې ټایم ډیر زیات کم کل ورته ویلې کیږي زمونږ د سوسایټي دا غټه غلطي دا چې کلم هم سو بالغ کیږي ینګستر کیږي دی هغه باندې زور زبردستی راواچی نو چې پچا باندې زور زبردستی کیږي نو تاسو وایي چې هغه به کوم لار جوائن کړي کومه د دې خبر نه چور داسې غستې شم چې یو تن دی او هغه چې کله بالغتوب ته ورزي او په کور کې په تشدد کیږي ځکه چې هغه تن چې کم دی نو هغه حلق چې کم دی هغه دن چې کم روخ دی هغه د جنې دی خو هغه وجود د الکانو دی کور کې چې هغه کله دغه د جنکو جامع چول غواړي لپسټک لګول غواړي یا سرخی لګول غواړي یا چې کم دی نو ور سره پیزار هغه شانته چول غواړي نو کور کې مشران رونه خويندې غي ټکوي وتوي ته مونږ شرمه دا خلک بسوي مور خپل اړه ټکوي بیا دغه تن چې کم دی نو دی کوشش کړي هغه غېګه ګوري هغه غېګه ګوري کم کې چې دته سکون ملو شي هغه غېګه دته بیا چې کم دی د ګروګانو په ډیرو کې ملاوي دا څه بالکل زمونږ ته چې کم عزت بهر نه دی ملاوي شوی مونږ ته الحمدلله هغه عزت په دې فیلډ کې ځکه ملاوي کی چې په خپل کمره کې ناس یو بهر نه ګرځو بهر نه وزو بس ټول لایف چې په یو کمره کې تیر کو ولی نه در باندې چا आवाज نه بس بس خو دې کې داسې کسان راشي چې هغه تاسو سره زبردستی جنسی ذاتی تعلق واړي ستاسو په خوخه نه جی ستاسو په خوخه نه دا کیسې ډېرې زیاتې دي جنسی تعلق او دغه چې کم دی نو دغه مشکل دا په دې باندې لګر ډېر رڼا واچو یا ځکه چې دا مشکلات تر نورو خواجه سره او غږ جوړ شوی ته په میډیا راځي ته په سوشل میډیا راځي ته چې کم دی نو ته یو تعلیم یافته خواجه سره ای دغه دغه رات نه بوای دا جنسی تعلق دا په زور باندې جی سر فار ایگزامپل پاکستان کې چې دې چا سره په زور تعلق جنسی تعلق ساتلو باندې یو دفعه لګي نو ډېر سخت دفعه دا نو هغه چې د نن سبا مختلف ګینګونه دي چې هغه سره بل کار نشته
ها اغي ته مونږ دا وایو کنه چې اغي په زور باندې خلکو سره زیاتی کوي او چې ته ورته انکار کې وخته کټ کوي خلکو نه ظلم تشدد نیوټ ویډیوګان ته نه کوي لکه بربند ویډیوګان ته نه کوي او ورسمان سره 30 35 یا چې څونه ناري سره ګروپ وي هغه ټول کسان هغه سره په زور اجنسی زیاتی کوي او هغه کې بیا هر سره راځي کاغي هر رنگ کوي نو داسې ګروپونه په پیښور کې خو او ټیپ کې خو سپیشلی بیا ډیر زیاتی د دریو کالو کې چې دی 64 کې 74 ترانسجنډر چې دی په ټیپ کې خلکو قتل کړ سلور شپې ته واخلې سلور او یا پوره چې کم نه خواجه سره یا ترانسجنډر خلکو قتل کو په دی وجه قتل کړ چې دغه جنسي تعلق په زور زبردستي و سره جنسي زور جاتي و سره کیږي په ګینګ دته ګینګ ریپ ویل کیږي مطلب دا دی چې په اجتماعي توګه و سره دغه جنسي جاتي کیږي دا څه ده او جی او څونه خواجه سره د 1200 د 1300 نه زیات چې هغه سره تشدد شوی دی خو بیا هم هغه قتل شوی نه دی ها دولسو نه دیاله په تشدد شوی پلا د درې پیری د څه چلو شو چې په کوهات کې کم دی اته کې مې ټایم تیر کړی دی په خبر تر هم د څه مې ټایم تیر کړی دی د دې کې داسې سلور پنځه پیری ما سره کیس او شو چې خلکو بس جنسي ذاتی تعلق باندې خو اچھا صدا الله پاک هیلپ وي اخو دې پاک اسیم بچ گئی نو په خبر کې مې څه شو کې دي سو پیری نو اوس ګروپونو د څه لار اختیار کړی دا چې تول ځان نور کې داتا اې د پاره आवाज چې د خپل نور د ترانسجنډر رونو لا نو دی بتا سره مختلف گیمونه کوي فار ایگزامپل د دروغ اف آی آر بدر باندې کوي چې دا او یریږي دا جیل تلان چې فار ایگزامپل زمون ګورو دا زمون پر سر باندې سټینډ اخلي زمون ګورو دا نه نه خان کنا هغه فرست ترانسجنډر چې د خپل سټډنټانو لپاره आवाज جوړ کړی دی او د دې ګروپونو خلاف आवाज جوړ کړی دی او دې ګروپونو اوس دا لار اختیار کړی دا چې کله په یو اف آی آر کې کله په بل اف آی آر کې نو زه دا وایم چې دا زمون د پولیس چې کوم دا قانون دی دا اړوند دی دا چې دې پسنه پويږي چې دا هی پوزیشن معلوم کی نو هغه ګروپونه چې کم زیاتی ظلم زیاتی کوي هغه آزاد ګرځي کوچ ترانسجنډر باندې دي درو خو نو اف آی آر کې فار ایگزامپل اوس باندې ګناه شوی دا فار ایگزامپل ما ګناه کړی دا چې ماته پولیس سزا را کوي کنه د ترانسجنډر سره دوه نظر نشته چې هغه ځان یا مفرور کی دا به چرته زی ځان مفرور کی بهر دنیا هغه نه پریدي او په دې دیرو کې هغه ناس دي نو هغه بخل کو سره دشمنیا نه کوي هغه بخل په ټوپه کولی هغه بخل په چاړو وهي او هغه بخل د شپې فنکشن نه کوي فنکشن به کوي که پروګرامونه به کوي که دغه فنکشن ته هم راځم هو قانون خو وی چې په قانون کې چې کم دین او د دوستاسو لپاره مطلب د تاسو د ما مقصد دا چې د خواجه سراو د لپاره د ترانسجنډر د لپاره پکې بدلون نشي وي دی وی چې دوی به پوره د حقونو خیال ساتل کیږي د دوی د بچ کم دین پولیس ته به تربیه ورکړي کیږي چې پولیس دې سره زیات زور زیاتی نه کوي دا د حکومت لخوا شوی دی نو په هغه بدلون د باوجود چې کم دین تاسو ژوند نه آسان شوی نجی سر خبر دا چې زمونږ چې کومه لوور لیول باندې پولیس ته هغه خپل چې دې ځای ته ودا هم چې ټیک نه دی ولی سر یو ترانزیشن لا شي اف آی آر نکلو لا ټیک دا دی نس اکشن اخلي نس سروې الټو چې دې ترانزیشنر باندې پرچا کټ کی هغه ګینګ سره ملو وی اسی می سیور کی سر دا ترانزیشنر خو یو غریب طبقه دا چنن و پی سی وی سبب نه دا خو د قسمت خبر ده نن بسو کو ورکې سبب وسو کنه ورکې صحیح ده ریسنتلی په مونږ باندې کسان روخو ته مونږ یو هلو وی ټکولو جامع را باندې اوشتولې مونږ تاڼي تلاړو تاڼي کې مونږ اف آی آر لیکلو لاړو سر دا تپوس کوم چې فار ایگزامپل پتا زو باندې س اٹیک وشي یا سبل س وشي نو جتا سو تاڼي تلاړ شي اف آی آر بس تاسو لیکل کیږي او کدا اغي به لیکل کیږي تاسو به لیکل کیږي سو ګلډ شي سو کمپلینټ کیږي ګلوبې اف آی آر تاسو کوي بالکل ها زکه زمون په کور راغلي مونږ چاته تللی نه یو په کور باندې راغلي دي کسان ور سره دي پولیس وی ثبوت صحیح ده ثبوت غواړي کنه بالکل چې کله په څنګه سره ظلم وشي نو اوس ترانسجنډر چې دی هغه خپل بدن وخی چې دا زما ثبوت دی چې دا ما تشدد شوی دی خپل چې دی ځان شرمای دی په یو وینا باندې ولې یقین نه کوي زما دا پولیس نه دا سوال دی نو بیا په مونږ باندې ډز یې مشوي دی پاغي باندې ورکوټي پر چکټ کا زمو مرګره د مرګ نه بچ شو د سر د پاسه ګولې تیر شه سیدا دا غي د پرچا پکټ کا 500 چې ورته کس ورته وي ترانسجنډر چې کله اف آی آر کې په پرچا کې بدل کی او چې کله دا بهر ګند ګروپونه ګند خلک چې کم دي په مونږ اف آی آر کې یا پرچا کټ کې نو پولیس دا غي لپاره ډیر اکشن اخلي ځکه چې زمو په سر څوک تاسو نه کوي کنه تاسو دا ټول
دغه دغه چل دغه مس دغه مسلې دي. تاسو زر اعظم نور خبرې هم کوم کمن نسیم صاحب سره مې سوره په وړاندې خبرې کوي. کمن نسیم صاحب د خواجه سراو د ترانسجنډر د حقوقو لپاره کار کوون کې دی، فعال دی، هغه هم ډېر مسلې. هغه راته یو خبر وکړل چې په لیډ ریډینګ اسپیټال ذکر راته وکړو، او هغه راته دا ذکر وکړل چې ویل چې یو خواجه سرا څوک چې سوره زیر وړاندې په ګولې وشتل شوی دی. اجل په سهاله په سهاله کې دی، په سهاله ولي وشتل شوی دی، ولي وشتل شوی دی دغه خواجه سرا، ولې دغه ترانسجنډر وشتل شوی دی، څه وجه ده، او اسپیټال والا تاسو ته څه ووي؟ اوس صحیح شو، اوس زما وسی دی دغه چې کوم کتن وشتل شوی دی، دا ولې وشتل شوی دی، او پولیس څه وایي دته، او اسپیټال والا علاج څنګه وکړو؟ دا راته اوس ووایه. څه خو پهل دا هم چې کله موږ هاسپټل ته لاړ شو خپل خبره به زه وکم، بل نه نیم خبره ځکه چې ویډیو دیکھے خپل آنکو په وی بیان کړو. سر زس هاسپټل ته لاړ ما زنا جوړه هم، یو بویلی میل وارد تلان شه بل بویلی فیمیل وارد تلان شه، یو بویلی میل وارد تلان شه بل بویلی فیمیل وارد تلان شه. سر گیٹ اپ چې زما دی د فیمیل دی، نو تاسو ما په فیمیل وارد کې ویل نه کینې وی خامخا موږ د الکان نه حیام کو پردم کو شرم هم کو. د هاسپټل کې خو پهل دا مسله سر تیشی میں لے یا ٹرانسجنڈر چھتے یا بیتنا بتا غوختی پیسی بیتو غوختی نبی ورکڑی یا بیو سر سا تعلق پزورا غوخت لی وی یا بیو سر دس جنسی زیادتی کول کوشش کردی وی انو داغی دا انکار وجہ دائی قتل تشدد قتل او تشدد سوک پچاوان دی که تشدد نکی که نا نسوک قتل کئی سر آغی دو ٹرانسجنڈر لگی دلی دی یو سیریس تے او بل چی دے آغی بارے کم چکم پولیس تے سس ناس دے دے نو مونگ داوائیو چی مونگ با آخر زو چرتا کیم تمون باندې د ذکیږي پمون باندې تشددونه کیږي مون سره ثبوت پروت دی په موبایل کې، ما سره ثبوتونه پراته دي، ترانزینډر نه نیوډ ویډیوګانې کړي دي او وهل ټکولې ور کړي دي، خدا پولیس بیا هم غلي ناشته دي. ها بیا هم غلي ناشته پولیس، پولیس وایي چې قانوني بدلون نه شوی دي، پولیس ته تربیه ور کړی کیږي، هغه خو د حکومت چې کم دریز دی هغه دغه طرف ته دی. خو راځم دیتا ډالفین ایان چې په سوشل میډیا باندې په دغه نوم سره پیژندل کیږي، تعلیمي یافته ترانزینډر دی، ولی چې کم دین فنکشن نه غواره کوي تاسو، ته مطلب کز تاسو دا تاسو کوم ولی فنکشن غواره کوي، ول نه چې یو نوکری وکې ته خو تعلیم یافته دا سبق دی ویلې دی کنه، یو سم ځای کې چې کم دین سکارو کار روزګار وکې دغه شانت دین علاوه، مطلب دا دی چې ولی فنکشن او په پرودو مطلب په ودونو کې په خادو کې په خوشالو کې ګډاګانی دا پښتنه ډیره زیاته کیږي. دا څه وجه وي چې یو خواجه سرا یو ترانسجنډر دغه ځای دغه طرف زیات خوخي بجای د دې چې یو دفتر کې نوکری وکې؟ سر چې دې کنا ډانس خلک الګ کوي چې چاله ډانس ورزي صحیح تا، دا یو آرټ دی بالکل، دا زبدا ډیر خلک منیو پتی هغه سو پوی دا یو آرټ دی، یو فن دی. ها ډانسر ایم آرټست ایم، د بچپن نا ډانس شوق می وو ټیک تا، ډانس چاله راځي خو خپل ډانس کوم خو د ځنه غړي ګم خو د ځنه ډانس میکړه دی په کور کې میکړه دی د خپل مرګرو پارټیانو کې میکړه دی، د دې نه علاوه چې ته د ډانس مو کرا هغه ډانس وکړو. سر زمون په پاکستان کې دسې دغه نشته چې الته کې موږ لا شو خپل ډانس ابيليټي اهي ته شو کو یا ډانس کلبونه چې په کار دي چې پیدا شي چې هر انسان غواړي چې خپل ټیلنټ شو کوم ټیلنټ صحیح ده. په کور کې خخ کولې سبق مې ویلې دې طرف ته مې ذهن نه راتلو چې یو ځل ډانسر هم جوړیږم، سبق مې ویلو چرته بچلانم سپک نظر سپک نظر سپک نظر. خو سر انسان چې کله خپل کور پری دی دو درگاه پری دی هغه ټایم هغه سر نه جاب پلاس کی وی نه سر ایجوکیشن پلاس کی وی، سر هغه ته چې چرته کې خپل شان مرګري ښکاری هغه ال ته زور کوي. بالکل صحیح ده. هغه نه علاوه چې ترانسجنډر لږ کم داخل لګتي ډیر په ګران کیستونو باندې فلیټونه ور کوي کمرې ور کوي بیرونه ډیر زیات راځي، د ترانسجنډر هغه ټول خواهشات چې کم دي کم دی یو خزي وی هغه ټول دي ځاله پوره کوي، چې دا هغه چې کمی خرچي وی هغه په یو نارمل سالری کې نه پوره کیږي. ها مطلب دا دی چې د یو زنانه د یو خزي چې کمی خرچي وی دا هغه چې کم ضرورتونه وی هغه په یو سالری کې نه پوره کیږي، نو دغه وجه ده چې دغه لا پوره کی. اوس راځم دیتا په مختلف ګینګونه مختلف وختونو کې مونږ وینو چې پر ترانسجنډر یا خواجه سراو باندې کوم تشدد کیږي او وخلي کیږي ټکول کیږي یو بل چې کوم دی، نو مطلب دا دی چې دغه خو ډیر داسې ګینګونه هم وی ولې کیږي چې مسلې یو وړخته ډالفین ایان تاسو ذکر کوم خصوصا تاسو ته مسلې چیلنجونه یو وړخته خو بیا داسې ګینګونه دي چې هغه سره تاسو کنفرنٹ شوی هغه سره تاسو چې کوم دی لګیا هغه سره تاسو شخړې روانې دي دارته وای دا شخړې پس روان دي تاسو مختلف خلکو سره پس دي مسلې په مسلې پس روانه خصوصا په پیښور کې دا وخت وی چې ډالفین ایان جون ته خطر ده دا خبره سمره حقیقت لري. سر زما جون ته خطر داس دا چې ما تخپل ګورو د پارا سټینډ واخښتو چې دا خلک چې کم دي کما هګنګ دي اغه مون سره په زور تعلق واړي
زمون ګورو د مخین لري کول واړه جديد شو هم سره مون جنسي جاتیو کو بویزو جی څنګه تعلق د سره غواړي مطلب واده سره کول غواړي مطلب غیر اسلامي غیر کلتوري غیر چې کم دینو مذهبي یا چې کم دینو د اخلاقو پریوتی تعلق هغه تعلق د سره تعلق غواړي سر یو جنسی ذاتی تعلق داسی کنا چې انسان نه غواړي چې د سره تعلق او ساتما نو دی هغه سره په زور تعلق غواړي چې دا که سره مونږه بغیر غیر غیر اسلامي کارونو سره وکړو فار ایگزامپل اور پی سی تی نا واخلوم سر داسی کنا یو نر سړی او یو درون سړی کلم په ترانسجنډر باندې نه لا سوچتې نه ور سره جنگ جګړه کوي نه ته پی سی غواړي ځکه چې هغه مور خوې والا وي سر دا ټول خوشی ته شي خلک وي د ورځې بعد به خدای خبر ریړو کې کار کوي څوک بس کوي څوک بس کوي کار نه نه نو په اجراګانو باندې زور رسی نو دی هغه چې دی هغه نه دا پی سی می سی او دا سیکس وسره کوي خپل خزم د دی وي ودونه ام کړه د تاسو خبر تاسو خبر لګه کوم توازی حق ول غواړم تاسو وایي چې ټول خلک ټول خلک داسې نه چې په ترانسجنډر باندې تشدد کوي دا ځنې خلک دي چې هغه دغه کار کوي داسې ده او جی او جی سر پښتنه کوم چې دې جون کوم دې زب خپل فیملی مثال واخلم خپل فیملی ز پی جنم سیدا کاږي چې دې غیرت نیولې دي عزت نیولې دي شکر الحمدلله اوس زما خپل فیملی سره روغه موغ شوې ده خسر اغه کلا په ترانسجنډر باندې تشدد نه دیکړې چاغي وتا یا وتا زسی سوا هل ټکول یا چا پسی خبرې نه دی کړي خو صرف دخل کو د تانو د وجي دخل کو د خبرو د وجي اغي چې دې ما سره لګ بیهیو کې لګ مثلا اوس دی وا نو هر څوک چې دې د ترانسجنډر زیات عزت کوي خدا لګ خلق دي چې دې په ترانسجنډر باندې ظلم او ستم کوي نو او دا پولیس والا چې دې هم اسې ناس دي زبلار شم ریپورت بوکم درجه په جیل کې تیرې کی پدری مورز برابر دي دمکیان ملاوي کی دې سره ماته اوسم دمکیانه ملاوي کې مجنون راځي دمکیانه ته دمکیانو کې د څه ویل کیږي په دمکیانو کې د څه ویل کیږي دمکیانه د لسوګ در کې پولیس ته دمکیانه در کوي کنه خلک عام خلک سر پولیس کې دې کنه څه کسان د سیس پولیس والا چې هغه دی ګنګ سره ملوي په خپل ستر کې ملي دي الته په پولیس والا راتلو آیس بینس کو او دا خبر هم ده موږ سره میډیکل پروت ته دی په زور خلک باندې ډرینک هم کوي آیس هم کوي ګیر دي کنه چې هغه آیس نه یو ګټ والا کینی مړکاو دی یو بهو دی اور سر اغي خو سړی ذاتي نو تاسو مونږ ته وګورئ نه هی ته وګورئ چې اغي ودل سپېړ اندر کی یا دل بیل ترو بغي یا دل ډنډرو بغي نو خامخا مو بداهي نه ګټم کوم مو مد ګلاس نه ګټم مخلو ډرینک پم کوار سب کو نو سر دا خو زمونږ د ژوندۍ یو دا خطرم د مونږ ته چې دی ک تشدد نم کوي مونږ له ژوندۍ تباہ کوي ها صحیح دا پولیس خو وی چې دوی چې کم نه دوی ژوندونه د پاره مونږ سره مونږ بلاست بلاست چې کم دینه د فرقه بلاست تفریقه بلاد غنه چې چا تر زیاتې شوی دا غی ته چې کم دین صاحب ورکی دی پر چی کټ کوي په خلکو باندې د دوی کار داده چې مجرمونی سي او عدالت ته روان دي بیا فیصله د عدالت دی او عدالت چې څه کوي نو هغه حساب سره وي دغه د پولیسو د حکومت دریز دی خو دې وخت زر اعظم دیتا تاسو ویل چې فیملی سره زما روغه شوی دا فیملی روغه مطلب زر اعظم دیتا اوس د خبره ته پوښتنه دا کول غواړم چې ډولفین ایان ته فیملی سره نه لګي پس شو فیملی خپا په سوا او رویه څنګه و تا چې کله دا ویل چې یو خواجه سره يم یو ترانسجنډر يم خپل کور کې دی وې چې یو ترانسجنډر يم چې کم نه سړی ما نه خځه ما دا سړی وته وې از د دویم دریم جنس يم او هغه جنس کم ته چې ترانسجنډر وې د کیږي ترانسجنډر یعنی تاسو څنګه ویل چې یو مازوبا یا یو مازورتن هغه شانتي تاسو ویل رویه څنګه بدل شو د مور خپل درونو خويند هغه رویه څنګه و او بیا روانه پس شو سر از تل چې زما فیملی د خیر د بچپن نه پتا و چې دا یو ترانسجنډر دی خو هغه به کوشش کوله چې دینه به الګ جوړو دینه به الګ جوړو ما هل تکول به ذاتیانی دا چې 20 سال پورې دا ما برداشت کړی دی ما ته ویلې سم ګرزا سم خبرې کو سر یو سم الګ چی کنا د مور د خېټې نه چې سو کم راضي هغه ټول پاک وي او هغه چې څنګه وي هغه شی به وي هغه څوک نشي بدلولې چې الګ راشي الګ به یې کجنی راشي جنې به وي خو چې داسې ترانسجنډر راشي ترانسجنډر به یې کمانزور راشي مانزور به خبر نه شکولې ګونګي نه ګونګي به وي دا ته الله کارونه دي الله په کارونه چې څوک کمګوتي هغه ډېر غټ نقصان بیا کیږي ولی هغه ته یو بیا غټه سزا ملاويږي الله پاک څوک الله پاک کریشن پورې خندا کوي هغه الله پورې اصل کې خندا کوي نعوذ بالله او الله چې دې مونږ چې دې اکثر ځنه چا پورې خان دما نه چا ته خیری کوم چې په کول کې ترانسجنډر پیدا کی ولی چې هغه ترانسجنډر خو به پیدا شي دغه سزا به دته ملاويږي سپک بخل کړه دته ګوري
او د دې چې کوم کار ایته کوئی صدا ملو نشو کنه سر نو چې کله زما ویډیو وایرل شو او ما سره چې دې ډېر عزت ملو شو ماته اډوكيشن فری شو نو په دې باندې زما فیملی والا له خوشاله شو چې زه وګوره په دې خپل فیلډ کې هم د ځاله اډوكيشن د لپاره اپلای وکړ شو کې وو هغه نن خپېمانه دي په خپل فیصلو باندې دا غي د وجه دې فیلډ تراخم کاري دخل کو هر سویلې کاري دخل کو هر سویلې او کم اس کم هغه ما سره خرابې کول نه ما په کلم دې فیلډ تلاش نه چولو ولې چې ما ته پته ده زما مور پلار ما سره مینه کیرونه خو دې ما سره مینه کی فیملی زما عزت کی ما ته څه ضرورت چې دلته کې راځم اوس د تاسو تاسو نن دا تاسو کول غواړم تاسو فیصله به عوام کوي خلک به کوي تاسو صحیح او غلط دی زه یو خبر یالم زه صرف سوال نه کوم تاسو نه یعنی او زه به تاسو نه سوال کوم سوال زما دی وخت تاسو نه داده چې تاسو وایي چې مطلب داده چې کما سره د فیملی یا د کورنۍ رویه ټیکو نو زه به دی اړه نه راتم که یو خواجه سره او غواړي چې دی فیلډ تر نه شي یو ترانسجنډر او غواړي چې دی تر نه شي نو قبول شي ځانته وساتي مطلب تاسو د خبر نه چوردا سي غستې شي او سر ولې پدې څنګه قبول شي څنګه قبول شي کورنۍ پکې څومره رول لوبول شي دا راته لګوازي هکې سجی دوباره لکو کې ما وی مې چې تاسو چې کم نه کو او غواړي یو خواجه سره یو ترانسجنډر وغواړي چې دی فیلډ ته نه راځي نو قبول شي چې رانه شي او بل کې صدا چې دغه فیلډ نه د منې کېدل لپاره دغه فیلډ نه بچ کېدل لپاره کم چې تاسو وایي د زلالت ژوند وي پکې د عزت ژوند پکې نیوي تشدد وي پکې کورنۍ پکې څومره رول لوبول شي چې تاسو چې کم نه نو خوندي او ساتي ژوندۍ او ساتي خپل بچیان او خپل دغه بچیان چې د الله تعالی تهلیک پیدا الله تعالی پیدا ورده سر خبر زدا کوم چې ماشوم بستاسو وی خبره به خلق کوي ها صحیح ده ماشوم بلستا په کور کې پیدا کیږي ډرامې به ورپور بهر خلق کوي سر پچا کې به برداشت وي پچا کې به برداشت نه او کومور پلان یو خپل ماشوم ایز ا ترانسجنډر ایکسپټ کوي او سوسايټي ترانسجنډر ایز ا ترانسجنډر ایکسپټ کوي نو هغه ترانسجنډر ته چې دی هغه خپل ځان خلم هم سپک نخ کاری ولی هغه وی چې څنګه دا نور الګ کچھ نه کوي دي سیم زمام دا پوزیشن نه مانم خلک عزت را کوي نو هغه کلم هم دی فیډ زور نه کوي باقي چې دی هغه اډوكيشن کالج ته مزي سکول ته مړکیږي یونیورسيټي ته مړکیږي سر اوس د هم کالج ته بچلانم هر چا باندې خسر خپل عزت ګران وی څوک هم ځان سپکول نه غواړي که سکول ته بچلانم کالج ته بچلانم نو زه به سهار پاره زمم وینن بیا د خلکو خبره اورم نن بیا خلکو ما ته پسپک نظر ګوري نن بیا ما په خلکو आवाजونه کوي سر زما یو سلف ریسپیکټ ته تاسو بالکل یو خپل عزت ته خپل سلف ریسپیکټ ها هغه سلف ریسپیکټ وی سر تاسو چې غلط غلط نمونه اخیستلې کیږي یا ما ته غلط غلط نمونه اخیستلې سر هغه څه تیریږي په ما تیریږي کنه خلک خبره کوي برداشت کوي رزدا وین کنه د تاسو په کور کې ترانسجنډر پیدا شي نو چې خلک خبره کوي نو تاسو یې وای نه برداشت کوي چې موږ د تاسو وای چې خلکو خبره برداشت کوي ولې خبره خپل په انسان راشي هغه برداشت کوي نه خپل چې وی وګر کنه زما خپل چې دې فهم یو لري کې موږ ته بهر خلک کوي مړه دا وګر دا تاسو سرور داسې دې تاسو سرور داسې دې تاسو سرور داسې دې نو چې ما ته بچامو مې ما خو بیا هم برداشت کا خو تاسو چې راځي زما ګربان ته لاس اچوي مال ما ما وه ټکول کوي مال بزتی کوي دخل کو مخ کی سر زب نه خفه کیږم زب چاته وي چې زما خپل مور پلار زما دښمنان شي چې بهر خلک خبرې کوي تا بس خلک راځي نو زما مور پلار زید پاره نه پیدا کړی چې خپل عزت کو وټي زما مور پلار زید پیدا کړی يم زما جواب به مغي ور کوي مال به خوراک مغي را کوي مال به عزت مغي را کوي زب ټونه اول ته خپل مور پلار نه او خپل رونو خويند نه ساتم سر انسان چې خپل پوره سپک شي کنه نو هر چرته سپک وي بل کو نه سپک د سوسایټي نه تاسو ګیل نه کوم هغه خبره سوسایټي نه خو زه ګیل نه کوم کنه زمو په سوسایټي کې سوق خدي سړی شرابو نس کی ماشومان سره زیاتیان سوق کوي سړی کوي ترانسجنډر نه کوي جنه کې سره ظلم او تشدد کوي سوق کوي سړی کوي ترانسجنډر نه کوي ترانسجنډر سره ظلم او ستم کوي سوق کوي سړی کوي زمو په معاشره کې سړی چې ده کنه ټون زیات بدنام او کریمینل شي سړی دی اوسه پوری په سړی باندې چا اکشن واخیستو زموږ جیرونه د چا نه ډکتی د سړونو نه ډکتی ترانسجنډر نه نه جټ سر زموږ لاسونه د بنگلو د پاره دي زموږ لاسونه د تمانچې ټوپک کو دي د پاره نه دي مخ خپل هوس مخ خپل شوق خپل ځان کې ساتلې دي تر الله پورې زموږ دغه ده کوم ګنا کو د الله او د خپل ترمنځ کو د انسان انسان ترمنځ نه کو شکر دې سر ما حقوق له بعد هیومن رائټس ویل دي کنه الله پاک وی چې زه ار سماف کوم خو د انسان سره چې زبطو کې هغه کلم نه ماف کوم انسان ساجي بدو کې ځاچر نه ماکو زمونږ د سوسايټي خزي دي غیبت اغي کوي چغلي اغي کوي ا داغه ټګټ ګرام ټول اغي کوي
زه خو یوازې په کمره کې ناست یم، زه به چا سره خبرې وکړم؟ چا سره نه، کمره کې یوازې ناست یم. تاسو وایئ چې ځنې خلک دي، دا ځنې خلک دغه تاسو یادوي، ټول ټولنه داسې نه ده. او خو بد خلک په هر ځای کې وي، په ټوله ټولنو کې وي، سړی هم بد وي، ښځې هم بدې وي. دغه شانتي په نرخزو یا چې کوم دینو خواجه سرا یا دریم جنس کې کوم ځنې خلک داسې وي چې هغه بد وي. خو کیسه دار تاسو وایئ چې زه داسې نیم په کمره کې ګیر یم. د لاکډاون خبرې کې دي، او دغه شانتي په دې لاکډاون کې چې کله دا وویل چې خلکو ته وویل چې کور کې کینې، ما یو خواجه سرا ویډیو کتله ترانسجنډر، او هغه په جڑا شو ویزه خوشی رکل نه پیدا شوی ما، او په خبر په شیم زه په دې لاک ډاون کې ما. نن د انسانانو ته نور انسانانو ته دا معلومیږي، دغه کیسه راته لګو کې لاک ډاون تاسو چې په دې کمره کې زرا گیرې ما. تاسو په لاره کې ټول کوي، کورونا دا، کورونا دا، کورونا دا، کووډ 19 دی، لاک ډاون دی، سر کدون فرق را باندې پروزی. ولی کورونا کورونا خلک په مونږ باندې په خامک ډزې شوې دي، مونږ د ملک نه نه وګو مرگ. اے ہمیں مرگ نہ سوک نہیں یری کہ مرگ پہ یوزر لازمی راضی خل کبھی آوی لاک ڈاؤن دے لاک ڈاؤن خود آہ سڑو دا پارا دے لاک ڈاؤن صرف دا سڑو دا پارا دے نہ دا خزو دا پارا دے اور نہ دا ٹرانسجنڈر دا پارا دے تو کہیں خود ٹول عمر پہ کون کی تیر کڑی وی باہر نہ گرزی پارکون تو نشت لے بازار تو دونہ ڈے نہ گرزی کاروبار نہ خود سڑو بن چلی دی مونگ تو دا لاک ڈاؤن اس امنوی مونگ لکھو دے پاک بیام خپل رزق راہ کئی شکر الحمدللہ رزق در کی خود دا لاک ڈاؤن دا کسی دا رچ مطلب دے خلق انسان ته او انسان چې کم دینو دی چې خلکو سره نور خلکو سره رابطه کوي په غیبه نه ژوند دی وی چې نور خلکو سره ملاویږي په غیبه د بچپن نه جی مخ اولډي آیسولیټډ یو ما خو علاکان چې بهر وګرځي مو مچر دا بهر لاند شو په لوي زته له بهر لاند شو چې کله هم څوک شرط نه ټچ کوي کله هم څوک شرط نه ټچ کوي کله وسو کا واسي کله وسو کا واسي نو د دې جنگ جګړو نه خرنه چې مو خپل خپل ډیرو کې پاران کینو اوس دی وخت کې موجوده وخت چې تاسو بهر وځي څه صورت حال ویل کې چې په دې حال کې تاسو د دې نه پاسه او بهر لړ شي بازار ته لړ شي مارکیټ ته لړ شي سسته جی سمې د څه وخت راغلي دي چې څنګه خزه په بازار کې قدم کی دي هغه ته بس نه ګوري هغه ته بس आवाज نه کوي او کوي ترانسجنډر په یو بازار کې قدم کی هوا په لخوا په ټوله چې شروع کیږي چې به باجی اے بابو راشه دا والا دا مارنا راشه کنه خپلیا راشه کنه داسي راشه کنه داسي دا ټول هوټینګ به سٹارټ کیږي نو ترانسجنډر خپل سر لاندې کی وسید روان خپل منزل طرف تا دا وازونه جوړ کی سب کې دسي بے حیا خلکم پکې دسي راشي چاغي شاته ترانسجنډر چچ کولم کوشش کی پر سم تیرا کاږي لوپټم تیرا کاږي نو سر د دې هر چا خپل عزت ته کې یو انسان هر رنگ دی او دې پاک چې دې هر چا عزت ورکړي دي هر چا عزت ورکړي لوپټم تیرا کا صدر باندې تیریږي پس سر دې ست تیریږي سې چې دا روان وي چې څوک دل غوتې دوړي څوک دل لوپټه د نراکاږي څوک دل ویختول غوتې دوړي څوک دل مخ له غوتې دوړي دا څنګه محسوسيږي ته ماته دا وایي چې عزت تاسو وایي چې د مخ په عزت ته خپل ریسپیکټ ته خو کس دار چې کوم پس سر دې ست تیریږي سې دن ازار کوي خیرې کوي سکه سر یو رور دې د اورور دې دا خور ته صرف څوک بره وګوري یا ورته आवाज وکي یو الکتی دا خور د څوک صرف بره وګوري یا आवाज وکي هغه ټیم هغه قتل کړي سید دا حالت چې دی ویني اوږي تګې شي نو تاسو سوچ اوکې چې یو رور دې د خپل عزت د پاره چې یو قتل کړي نو ترانسجنډر د خپل عزت د پاره هیڅ مونږ کی نو دا هغه پړه باندې بس تیریږي رور خو خپل ځلس پکې قتل وو کی جګړه وو کی مونږ هیڅ هم نشو کولې نو خو بیا هم سید روان یو بس وایو یا الله تو سره پوښ شنو خل کولی وی د ترانسجنډر خيري قبلي کی ځکه چې هر څه پړه باندې تیریږي او ای او وچ کله جو د ځنه اخ خو ځی کنه چې اوف دې کس سره د سکړې دي نو وی ارش اخ وځيږي نو څنګه به الله پاک د ترانسجنډر خيري نه قبلي څنګه به دخل کو نن د هر چا په کور کې یو ترانسجنډر پیدا کیږي ولی ټول انزار او خيري دي بالکل وی ریګه دا غرض نه بالکل صحیح دا خدا خبر چھو اس رازم دیتا ڈولفن ایان چی یو تعلیمی اب تھا ٹرانسجنڈر یا تاسو سبقم ویلے دے او سکالرشپ ہم دت تلا سے شیوی دی دا سی کم دے نو پا خبر چی کمی خبر تاسو کبی آئی کہ وزن ہمش دے نو کس دا تا پوس کما چی قانون آئین اخوی چی مونگ بیتا دو دوی حق ورکو مونگ کوشش کو بدلون نکی گی آغا قانون یا آغا آئین آسوم را فعال دے هغه به تاسو ته پخپله پته وي ځکه چې تاسو تجربه کوي تاسو وینئ او د هغې باندې تاسو رڼا وام چوله خو د حکومت چې کوم دریځ وي د پولیس چې کوم دریځ وي نو زما د خبریال په حیث باندې زما کار دا دی چې هغه زه بیان کړم چې دغه وي آئین قانون نه جوړیږي په دغه ملک کې په دغه هیواد کې او هغه قانون چې کوم دی نو بیا هغه څومره فعاله دی هغه مونږ تاسو وینو ټول خلک یې په پوه دي خو کیسه دار دې وخت دا تاسو کول غواړم د یو تعلیمي یافته ترانسجنډر په حیث باندې د یو تعلیمي یافته تن په حیث باندې انسان په حیث باندې به دا وایم
څه بدلون راوستي شي د خپل خلکو د پاره د ترانسجنډر د پاره څه بدلون کولی شي او بیا د نور چې تاسو سره کوم ملګری دي تعلیم یافته ملګری دي څومره بدلون راوستي شي بجای د هغه ترانسجنډر د هغه خواجه سرانه چې سبق نه دی ویلې تعلیم نه دی ویلې د خپل حق نه دی خبر سر زبدا او عین کنه دا چې کوم قانون والا خلک دي دي چې خپل سټونو ناز دي ستور هوا نه دي تس دي ستور کړي دا اوسه پوره ته چا دا پاره نه دي ستور وکا ترانسجنډر د پاره دي ستور کړي دا اوس دا چې هغه ترانسجنډر چې سبق نم دی ویلې ہاں سو الیٹریٹڈ دی جاہل دی حکم از کم چاہتے ضرر نہ دے رسول ہاں ہاں چاہتے ضرر نہ رسول خود زمار خبر مقصد دا دے چھ تاسو پخپل تا سب تاک مون زمون ٹرانسجنڈر کی ممدس ٹرانسجنڈر ویچ آغی با ڈرگ سمگلر بم دی آغی با ہر یو کارم کئی سی دا آئی با غلط وی وزتا آئیم چھ سنگا قانون دا آلک و جنے دا پارا کا ادری گی رس ٹرانسجنڈر دا پارا دیم ادری گی آخر ٹرانسجنڈر کا زب اخبر گنانگار ایم را دیشی زمان دو زب اچھا تو تختم د دوه نظر خو ما سره نشي دي لپاره خو غټ زړه پکار دي خلک چې یو ګناه کوي کنه هغه مخ کې هغه دغه سزا سوچ کړي وي چې زما کدا سزا ما ته کیږي نو زه بچر ته زما نو موږ خو الحمدلله داسې سوچ نه کړي چې موږ به دا ګناه کوو او موږ بیا چر ته کیږو ها صحیح مطلب دا خو دا خبره ترې شوې تاسو موبایل کې چارج ختمي کې سوځره او چارج لګ ختمي کې چارج ته لګوم لګ تاسو چارته لګوي کله مونږ کوتون کو ډالفین ایان را سره د پی خبر نه دا وخت دی د اسکایپ لیک باندې په دې پرونه کې ملمنه د خواجه سره چې دا هم انسانان دي د دوی په مشکلاتو په ستون زبانه خبرې طریقو ډالفین ایان یو تعلیمي افتا ترانسجنډر خواجه سره دا وخت را سره د پی خبر نه مل دي مونږ سره خبرې طریقو تاسو ټول هم را سره مل پاتې شي که تاسو څه پوښتنه لرئ هم را تر لګل شي او ویل شي دوی وی شي مسله د کور نه شروع کیږي د کور نه چې کله شروع شي د مور او پلار د لرونو خويند لخوا ټکول وخول چې شروع شي وخل ټکول نو دا غي نه پس کمنه دوی بیا هغه غیګه لټوي کمځه کې دوی ته مینا محبت او سکون ملاويږي هغه ځای بیا چرتوي هغه د ګروګانو دیری وي ګروګانو دیری ته چې سړی او د 12 14 14 15 کال په عمر کې لړ شي سبا کې نه کړي نو یې بس کوي بیا هم دغه ګډاګانې دغه ډانسونه دغه پروګرامونه دغه فنکشنونه بیا پکې د ځنی خلکو د جنسي خواهشاتو د داغي چې کم دینو دنه چې کم زناور دي هغه چې کم دینو هغه ضرورتونه خپل پوره کول لپاره په دې پوره کوي ډالپن تاسو په کیمرا کولو کې مننه بوي موبایل چارج ته لګین تاسو نور خبرې هم کوم یو سو منټه نور غسل غواړم یو سو پوښتنې نور لړل غواړم د خپل اوریدونکو په خاطر د خپل کتونکو په خاطر باندې کنه نو دای خبرې تاسو اور دی چې مسله د کور نه شروع کیږي کور نه چې شروع شي نو کور کې بیا داسې وي چې کور نه چې کله مسله شروع شي نو کور کې مطلب دار وهل ټکول بیا دوی هغه غیګه لټوي چې د دوی لړشي د مینا محبت ملاويږي هغه د ګروګانو دی ریوي او دا هغه دنه مسلې ستوند شروع شي دوی چې ډیر خلک دوی د خپل جنسي خواهشاتو پوره کولو لپاره دوی استعمالوي دي کاروي تاسو له خپل ځان موبایل لګروستو کې تاسو سر کټ راځي ماته او صحیح شو بالکل صحیح شو تاسو خبره کوله ها تاسو ویل چې مشکلات او ستونزې تعلیمي اپتا ترانسجنډر څومره رول لوبول شي د خپل نور ملګرو د حقونو ترلاسه کول لپاره سر ترانسجنډر کوم ایجوکیټډ ترانسجنډر دي کنه هغه په دې وجه غلي ناس دي چې قانون هغه سره سکیورټي هغه تنشتا تحفظ هغه تنشتا نو هغه په دې وجه یری کی کوم څه او آیو چرته مون څه کډنپ نه کی ظلم زیاتی اثر ونه کی نیو ویډیوګان نه نه ونه کی خو سر زه واحد داس یم زم زما د وخت دی کټ کی کرانا ما نیو ویډیوګانې کوي کټ کی کرانا خو زه خپل ترانسجنډر رونو د پار اواز جوړې کوم او ان شاء الله ګروپونه مزه بالکل ختمو چې د دې ترانسجنډر سره هیڅ قسم تعلق نشته یو تعلق هم په زور باندې نه کیږي او کم ترانسجنډر چې دی خراب دی کرپ دی هغه دې سره هیلپ کوي هغه ترانسجنډر چې دی موږ د خپل کمیونټي نه وباسو او هغه پر ترانسجنډر نه خدای دو کی کاغه ډیر هم خپل شي وکړه ترانسجنډر سره هغه بے انصافی کوي ترانسجنډر خلاف هغه ودري کی نو موږ ټول باغه خپل کمیونټي نه وباسو خپلو کې سمره یو موټی ہے خپلو کې مطلب دا چې خپلو کې متفق شته کنه خپلو کې جګړې کوي اکثر چې کم نه دا ویډیو غانې مې کوي چې خپلو کې تاسو خپلو کې جګړې کوي سر دته چل دی چې کم ترانسجنډر د چایری کی هغه په دنکیانو باندې هر کار کوي صحیح ده زمون خلاف چې کم ترانسجنډر ولاړ دی دا چې دی ګروپ سره ملو دی سو سو پیری په خپل اف ای آر کړی دی هغه نن زمون خلاف څه کوي دوی هغه وی چې د ترانسجنډر لا
انټرنیټ کمزور شو دا انټرنیټ خبرې دی نو نه پوهیږو سو پورې چې د ډالفین اصلي کړه ټي سکایپ موږ سره برابر شي بیا به سره نورې خبرې کوو هغه دوی چې دا پښتنه مې ځکه کړل زه راتلم په یو بل اړخ ته په دې کې ځکه چې داسې هم ویل کېږي چې داسې ګروپونه دي چې هغه مطلب دا دی چې دوی ته دمکې او دړکې ورکوي دا ډالفین موږ ته واپس کال کې ښه را سره ښه وبخه انټرنیټ انټرنیټ هغه شانتي مرسته ونه کړه څنګه چې په کار وه تاسو خبر وکړئ تاسو وایئ چې ځینې ګروپونه دي ځینې ملګري چې خلکو سره میلو دي ښه سر اږي چې دی یو وی جلسي سر سر ترانسجنډر دی هغه معنی په دې وجه ډیر ځا جلس دی د ټول نه اته ما الګ یانو سر زدا هم چې تو عز من تشا و تو ذل من تشا قرآن کریم چې عزت دینے والا عزت لینے والا سر زما دو نه حیثیت نشته چې څنګه مال الله پاک عزت را کو زخل کو پی جندم په الفاظ کې اکثر ترانسجنډر خل کا په غلط الفاظ کې عادی خدا الله پاک دې ډېر شکر گزار هم چې زخل کو په الفاظ کې پی جندم نو هغه دې زیات چې دی جلسی مظاهره کوي نو سر زداوم چې تاسو په سوج جلسی مظاهره کوي نه ما چې دې د قانون خلاف ورزي کړي دا نه مې سب اخوا فضل کار کړي دي نه مې چې دې د سفایای روان شي ودی نو تاسو دې په لبا سره دسی کوي نو دې هغه ګروپ سره دې کم ګروپ چې دې ترانسجنډر سره ظلم او تشدد کوي او ټول پی خبره پی جنی خلکو پر ضد غږ پورته کول لپاره وی چې کم دی نو داسې شبیر وړاندې تاسو د ترانسجنډر د حقونو لپاره کار کوونکي چې دی هغه دا وی چې د ډالفین عیان ژوند ته خطر دی دا خبره څومره حقیقت لري واقعي ستاسو ژوند ته خطر دی سر په مونږ باندې ډزې وشوي ما ته دمکیان ملاوي کی ما ته دا ویل کیږي چې لاست ټایم ما یو خبره کړې و د اسایلم باره کې چې زما لایف ته خطر ده مال اسایلم راکي سر ټول خلک زما د سي خلاف شته چې ما یو غیر قانوني خبره وکا اسایلم به څه غوښته نه نه سیاسي پناه دې چرته غوښته و کم ځای کې دې غوښته و د خپل سر بچ کول لپاره چې دې یو ترانزیت نه هم تحفظ کې محفوظ نه دي ولی ترانس علیشا قتل کیس کې چې دې علیشا قتل شوا سپوږمۍ قتل شوا دوزه نور ترانزیت دی قتل شو تب نور چې دی درمان سره کې قتل شو سر زمون قانون چرته ود دی نه نو تاسو تا پنا چرته وخت و پنا د چرته وخت و پنا د چرته یو ورځ به داسې خلک چې ډالفین عیان چاو وشته فور ایگزامپل بیا به قانون اکشن اخلي خو مشکل ده که هغه ټیم هم دی اکشن واخلي نو سر خلک زما د سي خلاف شو اسایلم خو د خلکو یو حقيقي رائټ ته چاغي او غواړي ته چا لایف خطرې کاغذ سړی وی کا خزوی او کا هر څوک کی نو سر دا ګروپونه چې دي کنه دا یو میاشت دی ټیک شي بیا په دویم میاشت باندې بیا را پار شي خو دې د سخت نه سخت سزا کو سپورټ کټ نه ور کړی کنه دې نه سمې کی سزا یني ورک خو دا تاسو کول غواړم دغه کنټروورسي هم ډیره موجود ده چې تاسو کوم خبره څنګه وکړل چې تاسو سیاسي پناه ذکر کړو سیاسي پناه تاسو شرط غوښته و سر ما چې دی کوم یورپین ګورنمنت او غینا ما ویلی وو ما ویلی کا هر کایند اف کنټری کا اخی کی ترانسجنډر محفوظ دی اوس فور ایگزامپل ترکی دا الټ کی ترانسجنډر محفوظ نه دی ما ورس داغي باندې کی هیستری ویلا چې الټ کی ترانسجنډر ډیر سپ ګورو ډیر ولا وحل ور کی کپ بازار کی گیر کی نو ما ویلی چې خلک ولی داسې ګوري لکه یو واکی یورپ د سیتی چې الټ ترانسجنډر ډیر سکسسفل دی ولی چاغي ته عزت هم ملاوي کی اغه سره قانون هم ولاړ دي الته کی قانون ولی خځل ور کړی دي لکه ولی رائټ خځل ور کړی دي ایته په دې چې ټول تشددونه ظلمونه سړی خلکو سره کوي خځي او د ترانسجنډر زړه دوم نه نه ها اغه د سې کلم نشي کوله کدا سو ګوره کنه په دې ټول پاکستان کې زیات کریمینل سوق دي کله یو جنې سره زیات شوی کله بلی جنې سره زیات شوی ماشومان زموږه سیف نه دي مطلب دا کنٹروورسی شکم راضی تاسو پاړه ویل کی چې دا هر څه تاسو د سیاسي پناه لپاره کوي چې دا خبره خو نه ده سر زدا خبر حکم چې الحمدلله بهر تل دوه نگران کار نه دي نه مخکې بهر تل يم صاحب رستل يم خو هغه زنه ز پدی وجه ذکر هم چې ما سر سر صفا خبره پی سي ختم شوي زما پلاټ چې دي هغه دوه یو مالدار سړی نو چې هغه زما اډوكيشن سپورټ کی سر هی واز جست ا گورنمنت سرونټ اند ریټایر شوي وو ٹھیک دا هغه زه پی فو سر ما په سم مشکله باندې ما ایڈورد کالج کې ایڈمیشن وکړو ما بویلی زبا هفته یی توار چې دي خپل پارټی کوما آینه پس چې کمی پیسې
بار از اب زال جمع کوم ایڈورس کالج کی ایڈمیشن ما پخپل پیسو خشت دی پ یونیورسٹی اف مینجمنٹ ٹیکنالوجی لاہور کی ایڈمیشن ما پخپل پیسو خشت دی کنی ما س جاب نہ کولو نہ مال س دسی ایکسپیرینس س دسی جاب کم یا بل سو کم یا بل سو کم خو مال ڈانس رازی چکم کار ما تے ایزی لگے دو ما ہا جوائن کو خطا سو هغه جوین کو چې کم کې تاسو مطلب تاسو دغه تاسو اوس اوس دې ترازم دا تاسو نه کول غواړم بس پر پروګرام وخت هم سر ترسه خبرې ډېرې پاتې شي نور پروګرامونو کې هم تاسو سره خبرې کوم ډالفین یان تاسو نور خواجه سره او ترانجنډر د پاره پورته کوي دا تاسو نه کول غواړم چې اوس کور ته زی راځي مور خپل سره ملاوي نه نه جن ملاوي صرف امی سره بهر ته ملو شم اور خپل چې دې چې کمې د فیمیل چې کم دی ټول را سره ملاوي خو ما سره میل سو کم نه ملاوي کی لا رونا خويندې نه ملاويږي نه جی بس مور اثر ملاويږي دغه چې مور خو موري کنا مور په یو کانو خپل بچی نه پریدي او بس لاس ټایم زما امي چې دا ایس ایس ملو شو نو ما ډی ټایم پس ملو شو یو کال پس تقریبا ها خبرې وته ټلیفون باندې وسره خبرې کیږي مور سره په ټلیفون خبرې کیږي او چې زما مور زما هر ورځ ته پوسټ کوي دا موي چې پلار دې ته پوسټ کوي چې څنګه دې خدې مونږ او دس کوي ولې نه کوي کنه کوي نو لکه پلان هم خفقيږي خو غیرت او عزت د پښتو سوسایټي لپاره ډېر غټ شیز دی کنه او چې دا وجه دا غي عزت ته نقصان رسی کی نو هغه خو هغه شیز کلم لکه زما پلان دې کاغت هغه ما چې دې مرکول هم شي هغه ما نه دزن وستې شي خو زما پلان دې کنه اسم نه کوي هغه سوي زما پینا مرګ پیر زور شي او نن زما دې دې بس ته بهر ځل لایف چې دې دواره تک وچ دواره تک کوم چې لایف خو خپل شي خپل ست شي او څه دې ماته وچ ته بهر لاړ شه ته بهر لاړ شه ته خیر ته بهر لاړ شه دلته کې چې دې ترانسجنډر سیف نه دي هغه صرف په دې خفقيږي په دې خفقيږي صحیح مطلب دې منل دې چې تاسو یو ترانسجنډر یا خواجه سرای دریم جنس دې د مور پلار منل دې دا خبره سره مني دې منل دې او خپل خپلوان سره رابطه کوي کنه کوي خپل خپلوان جست ا منټ سر خپل خپلوان چې کم نه نو تاسو د سر رابطه کوي کنه کی دغه تاسو مته کو دروازه وته چاو ټاکوله سوکرال له دا چې کم دینو په دغه کمره کې ځان راګیر کړي ډالفین ایان ور یو سو تاسو نه نور کول غواړم د پورنې په اړه باندې چې کوم سیمه سره چې بيته لوک ساتي ال تزي نزي او بیا دغه شانتي د خپل خپلوانو رویه وی چې مور پلار مې دا منل دا چې یو دریم جنسه مو دا مراته وی چې د ملک نه بهر تلی شي لړشه ځکه چې دلته ته ستا ژوند ته مونږ ته خطر ښکاری کوم مسلې دي کوم ستونزې دي نو اوس با چې سوشي بوکي راشي ډالفین بیا وسره خبرې ترې نور کو او یو سو پښتنه نور کول غواړم بالکل د پروګرام وخت هم سره رسیدل ډیر اوریدونکو کتون کې سره پروګرام کې مل دي او ډیر ستاینه او سوک چې کم دي نو سوک خبرې کوي سوک سلامونه را لېږي سوک ویږي دا سي خو انسان ته د انسان په سترګ باندې کتل پکار دا هم انسانان دي ایان تاسو واپس راغله جی آو ها خپل خپلوان د سره رابطه کوي کنه کوي اکثر خپل پرمان هم الله رابطه شروع کړه چې کله فیمس شوم الله رالا فیم راکو الله رالا عزت راکو بیا اور څوک سوي وی دا زمون کزن دی وی دا زمون کزن دی کنه اوی نه مخ کې بچ دی را بس کوم خبره کولې زما مور ته ودا ویلي چې ستان سوي چې دی ویګا چې په کالج کې دروغ دروغ لکه سر زوس جام سره يم کنه ما خپل مور ته ویلې امم اغه ټایم خو په دا ټایم خدي اغه ټایم زړه الکانو پجامو کوم او زه ترانسجنډر وم خو د خپل کور په لیمټس کوم خپل کور کې ما کړ دسي ګټ په دې اختیار کړې او چې کل ابو بنو ما خپل پټم ما چولا ما بلک ډانس هم کو صحیح دا خپل لیمټس کې میکړم خامخا چې دا سن مور او پلان لاست لري شي نو خو بغلط نه د لازمي سي نو هم دوی ته نیوالا زما مور ته خبرې کړې دي چې استاد وي دسي دي استاد وي دسي دي استاد وي دسي دي چې نن زدا سي یم نن هغه ما خپل ځان تر نږدې کې خو ما ورته سویل دي چې نه اجت نشته اجت نه ما سر کو کوم نه کوي نن چې په کم زیم صرف د دې د وجې يم تما د فیملی چې کوم قصور دي زه خپل پلان زور نه ورکوم زه خپل مول زور نه ورکوم زما پلانم ټیک دي زما مورم ټیک تا مطلب مطلب سره خبره ستاره خبره نه ستاره خبره نه چور دا غستې شم ګوره ډالفین ایان ستاره خبره نه چور دا غستې شم چې مطلب ډالفین ایان چې نن کم د جون کوي او کوم جون چې کم دین او هغه دا وی چې هغه کې دا په مشکل کې په تشدد سره مخ کیږي د مشکلاتو سره مخ کیږي دا غي وجه د دې د کورنۍ او د خپل خپلوان او د چم مالت دا څه او جی بالکل دا غي او دا چې کم دین او کده دویره وې د شانته نور خواجه سره او سره نور ترانسجنډر سره کا په انده کې خوینو د ډالپن چې کوم ژوند د دینه د هغه ژوند خکې دي شي مطلب د خپل علاقې په خپل سیمه په عزت باندې ژوند کول شي کډیره وایو سره ټیکی جی ټول ترانسجنډر سره ظلم کیږي هم د لکه ظلم داسې کیږي چې زما خپل فرند ما ویزه پلار په زنجیران او تړلم
زه دا ویم چې که زما پلار زه په زنځیرانو تړلی یم، شکر دی زما پلار لا داسې سټپ نه دی اوچت کړی، نه یې ما له اوسه پورې د دې فیلډ کې چې زه راغلی ما یې لاس هم نه دی روړی. الله ډېر شکر دی چې ما له په دې کې زه داسې کله کله سوچ کوم چې زما له خدای پاک ډېر ښه پلار راکړی وو چې ما ته هغه اوسه پورې څه نه ویلي. خو هغه د خلکو تانو دونه مجبوره کړو چې هغه ټایم هغه په ما باندې لاس اوچت کړو، هغه ټایم چې هغه سره په لاس سو زارو هغه یې ما له روړلو. خو زه بیا هم شکر دی خو کم از کم زنځیرانه راته نه دی اچولي، تړلې نیمه تالی راته نه دی اچولي، خو بس صرف هغه دا دعا کوي چې خدای پاک دله یو ښه زندگی ورکي. الفه زما بل دا خبره کوي چې دا سوچ کوم چې زما مور ته لګي چې زه دا سوچ کوم چې وو ټول بجنت کې دی و دوزخ کې کنه، ما ورته ویل چې دا خدای الله پاک کار دی. نو مطلب پلار پلار دا سي وی چې لکه مونږ بجنت کې دا به دوزخ کې، ځکه چې دا تا پوچ کوي کنه. نو زه ستاسو ته ابو کوم څه ظالم خو نه یم، شکر دی خپل پنځه وخت مونږ او دس کوم، دس شراب نس کوم، نشي نه کوم، سيګريټ نس کوم، چرسونه نس کوم. دا اخي خلکو نه خوښيږي کنه، اوي بچي نو مور ته کله وي دی بچي اوي بس دس خي خو نشي شروع نه کی. زه شکر دی تاسو له اوس هم لګ شکر گزار شي، زه اوس هم د خدای نه شکر گزار یم چې کوم څه الله تعالی سلول روح جوړ سلامت ساتلې خوشاله یي خپل، بس چې ته خوشاله یي بس مونږ خوشاله یو. تو خوشاله مو خوشاله وسی او پیسې غټي کنه؟ پیسې نه غټي، پیسې مطلب ژوند په لاکډاون کې، لاکډاون کې کوم څه جمع کړی دي هغه پړو او باقي لته خدای پاک فرندز را کړی دي چې هغه مثلا څه مدد وکړي کنه. زه تم دا می پکار دا په کار دی نو الله روډ کنه لګتا به دار دي راځه. ها خرچه دي سمره داسې د میاشتې خرچه دي سمره ده ډیره زیاته ده. مثال په توګه سوره ده 1 لاکھ دا 2 لاکھ دا سمره ده سر اسی کو ویم کنه دا 1.5 لاکھ لاست ٹائم چې دې پر وجو کې چې دې مانه 1.5 لاکھ روپے ته لیدي بس سوچو کې 1.5 لاکھ سو تو یو نیم لاکھ یاد وې کده دو نیم لاکھ یاد رې یو نیم لاکھ روپے پر وجا کېم لګولې دي. ها او دام پر میک اپ لګولې دي که په خوراک هم لګولې دي سر چې دې کنه ځان چې دې یو فیمیل گیټ اپ کرا وستل ډیر ګران کار دی کنه. نو دا غي چې کم هم ټریټمنټس وی هغه مونږ کو، دا غي چې کم میډیسن وی هغه مونږ کو، او دا غي نه علاوه چې د خپل روم رنټ دی زما چې کم روم دی لکه هر څو وخت زما خپل روم وی زما خپل سنگار میز وی ډریسینګ ټیبل وی بیډ وی. نو الحمدلله والا خدای پاک دې خپل روم راکړي دي او سم خواري نه کړی. کمره دی واکی ډالفین کمره دی واکی ډیر خپل دی ډیره تیار کړل په دې ډیر خرچه کړو وال پیپر دیم لګولې دي سر ډیر زیات می خرچه کړی دا ډیر زیات خپل روم می ځاله تیار کړی چې هر څوک راځي وی ډیر خپل انټرویو غا ټول زما په دې کمره کې کیږي چې حال هم چې ما شاهي دا کمره لګ خپل د تکي وو غا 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 اوسمر دا دا څه بلډینګ دی کور دی چرته دا کم ځای کې روم مطلب دا څه پور کې دی کنه ټیټ ته پلازا دا هغه کې دنه سیکنډ فلور دی او دویم چت باندې کور دی 10 رومز دی پکې نو یو روم پکې زما دی او بس نه چې دی پکې د نور دی او کرایې سمره دی سر کرایه چې دی تاسو ټوټل واخلې چې 10 رومز دی نو د اغه کې چې دی د یو روم کرای چې دا 7-8000 روپے دا وات زر روپے برابر دا خوري پیسې دي. هر چې دی کمره کې چې دی بیا خپل سټینګونه شوی دی اے سی غانې لګولې دي نو بیا بلم سم دی راځي سټریټنر استعمالیږي ډرایر استعمالیږي استری استعمالیږي نو زه 1 لاکھ پورې 80-90000 روپے خو صرف بل راځي زمونږه دا خوري پیسې دا پورا کوي څنګه دا خوري ګران کار دی دا څنګه سوي یونین از سترنت. ها او بل می دا ویل چې کم دینو ملګرو کې خپل یو بل نم جیلس کیږي کنه مطلب دا څنګه نور انسانان دی یو بل مطلب مونږ چې یو سړی په بره روان وي کنه لکه نیچر دی انسان په ترت دا دی چې گزارم چپنا کا خلیوارو کې وی خلیم و ما کلای تو کې وی لایک مو ما فرست پوزیشن هولډر مو ما ناتوان مو ما سنگر مو ما ډانسر مو ما هر هغه ابيليټي چې کم پکار وی بچا کې هغه ټول ما کې وی رائټینګ مو خستاو هغه نه علاوه چې دی هر چا سره اخلاق کوم دی رخوا ما باقي چې دی ترانزنډر اکثر غټ आवाज نمال خو دی आवाज هم نری راکړي دي نو زه چا نه پس جیلس شم او ما نه خلک جیلس کی خو شکر دې ما دې نه فیل شوم مستم میکل یو ځل زما ټیچر میم جویر یا د کیمستری زما ډیره ځکه خو هغه نایس وا هغه ته مې یو ځل ویل کنه مس ما نه د جیلس کی دوه چل ناراضی لکه د جیلس کی خلک سین د خلکو نه مس د تسوي ټیچر ته تسوي. ها هغه سوي هغه په خندا شو کنه نو وسونه ساده ګولې نو ښه خبره نه ده چې دغه ټی ګنا نه خو دې پاک بچ کړی وي کوم خلک چې حسد کوي کنه جلس کیږي وی هغه دنه دنه سوچ چې دا کس سره کامیابیږي. ها استادان به سکول نه استادان به سکول کې سوي چې و بیلی دلې کنه چې دغه شانتي تاغي به دا و چې دا یو ترانسجنډر دی دغه شانتي درې او اگر ته وای بیا په سکول کې به سره نور طالب علمانو رویه څنګه اوله تر استادان وای بیا تر استعمالګر وای سکول کې
استادان خو داسې دي چې هغه خو ښایسته ټیچرې که نه دا د غلط نوم نه شي اخیستی که نه نو هسې به راپور وخندل وخندل که نه زما مس وي ته ولې دي جنکیانو سره هر وخت ناست دي مس هم زه هلکانو سره نه کښېنم که نه دې خلکو ته غلط غلطې خبرې کوي که نه نو ما ته بیا څه درته وایي ما ته مس درته نه شم ویلی ما ته خیر دې په کاغذ لیکه راته وایه چې ما ته دا خبرې کوي نو زه به 24 ګنټې زم لکه ما دا 10 کاله چې دی که نه جنکیانو سره تېر کړي دي زه به خپلې ملګرې وي هغه ټولې ملګرې ډېرې زیاتې مس کوم هغې هم ما مس کوي نو هلکانو سره خیر زما دومره ټایم نه دی سپینډ شوی بیا چې زما پلار دی ما ته تا زه په هلکانو کالج کښې اچوم نو تا به سم الګ جوړ شي زه چې دې هغې کالج کښې واچولم نو په کالج کښې به په ما باندې جګړې مګړې کېدې خلکو به ویلي دا به ما سره ګرځي بل به وي دا به ما سره ګرځي بس دا زه به پکې هیروین وم یو پکې یو پکې هیرو یو پکې ویل جګړې به وي ښه صحیح ده دې کښې ځینې خلک وایي چې ګوره دا قسمه خبرې تاسو کوئ په ټولنه کښې دا ویلي کم دی دغه کېږي نو تاسو هم لکه اوسه پورې چې کم دی نو خلک دا نه وایي چې د دوی هم حق شته دا لکه مطلب دا دی چې دوی هم زړه شته د دوی هم چې کم دی نو یو سوچ شته یو فکر شته اوسه پورې څوک نه مني خو راځمه دې ته کلي ته ځي چې کوم کلي سره کوم علاقې سره تعلق ساتي تا وایي زه سوابۍ سره تعلق ساتم نه کلي ته نه ځم په آخري ځل کله تلې لاړم هلته راته قصدانو ټولې ویلي وي نازونه اداګانې خبرو چلم راله راځي نو هغه ټایم ډېره زیاته بس بس د ماشومانو په شان خوی مې وو نو هغې چې کله زه وکتم که نه زه برکوټ یم که نه هغې زه دا ماشوم دی اوس حرکتونه داسې دي چې غټېږي نو سم به شي چې کله زه بیا 6 کاله پس خپل کلي ته لاړم نو هغې چې کله زه به چې الله دا خو اوس هم داسې دی نو هغې ما ته نومونه مومونه اخېستو که نه چې ټول لکانو به لږ ما ته کتوم ډېر څه د دې ترانسجنډر کښې یو خپل اټریکشن وي هغه اټریکشن لکو کښې هم نه وي مطلب چې په ترانسجنډر په لاره روان وي که نه هر څوک به ورته ګوري د هر څوک به لایک کوي هم هر څوک ورته په غلط نظر هم ګوري نو بس هغه سیسټم ما سره هم ښه هغه تا سره کړي ته په دغه وجه باندې نه ده ماته بهر یو ځل چا وویل چې آی لو یو که نه نو ما خپل پلار ته وویل چې ابو دا وکړه دې ماته آی لو یو که نه نو ورته ماته پلار وي بچي وي ته ټیک نه وي که ته ټیک وي ته به تا ته نه ویل ته ځان نه وي سم ملنګ جوړ کړه زه به ناست وم که نه ما ډېر کوشش وکړو چې زه پلار چې به تاته د پلار چې به تاته ځان سم ملنګ جوړ کړه هسې که تا غوښتل تا ځان الګ جوړولی شو که ته غواړې ته ځان الګ جوړولی شي ښځه سر صحیح ده زه به ځان الګ جوړ کړم که نه زه چې دې جنې ته نه اټریکټ کېږم نه که ته الګ جوړ شي مطلب دا دی چې ته به چې کوم دی نو اټریکشن ځان له خبرې که ته وغواړې چې پوهېږو په دې باندې چې کوم دی انسان د ښځه سړی دا یو بل باندې ډېر زیات اړتیا لري یو بل ته ډېر دغه ځان له کیسې د مذهب او قانون او د آیین او دا هر څه په رڼا کښې چې کوم دی نو هغه رشتې هغه جوړېدل خو هغه ځان لري یو نو دا تپوس کول غواړم که ته وغواړې چې نیغ سیده سټریټ ګرځې نو کولی شي دا ستا په وس کې دي که دا د خدای تعالی له طرفه وي سر څنګه به وکړم ځکه چې ما کښې هر څه شروع د جنکو ده یو الګ ځان نه زما په شان شي جوړولی شي چې اکثر لکه هغه چې وایي الله نو هغې چې دی هغه کوشش کوي خو لکه بیا هم پته لګي چې دا نر دی او جینې هم د ترانسجنډر یو خپل اکسنټ دی د ترانسجنډر یو خپل انداز دی یو خپل سټایل دی چې هغه نه څوک الګ کولی شو نه یې څوک جینې کولی شي نو سر مونږ به څنګه د الګ یا د جینې نخرې وکړو څنګه به د الګ او د جینې نخرې وکړو دا د خدای د طرفه دي دا د الله تعالی سر زه خو نه یم که نه په دې ټولې دنیا کښې که دا تپوس دنه وکړمه انسان په خپل خال کښې یو کس هم نه دی خوشحاله کستا نه دا تپوس کوم په کوم حال کښې چې په دې خوشحاله سر الله لاک لاک شکر دی معذوره نه یم لاسونه مې کار کوي سترګې مې کار کوي ښتې مې کار کوي غوږونه مې صحیح دي الله پاک چې صرف دا یو سترګې ما نه را کړې دي که نه دا غټ نعمت دی نو زه به خدای پاک نه څنګه ناشکري وکړمه دا خبرې چې زه کوم دا لایکي ما نه را کړې ده د خدای پاک په هر کار کښې یو راز وي هغې باندې مونږ نه پوهېږو مے بي که سبا زه یو الک وې او زه یو ظالم وې ظالمانو نو خو ښه ده چې زه داسې یم یو ځل موسی علیه السلام یو ځل په نهر کښې لامبل نو هلته یو ماشوم و معذور ټولو ماشومانو لامبل او د دغه چېپې چې بې معذوره وي که نه نو چې موسی علیه السلام الله پاک ته وایي چې دا ولې ته دونه ظلم تا کړی دی چې هغه ټول لامبي دی ورته ګوري دې صرف لاسونه پړکوي نو الله پاک ته زما په کارونو کښې کار مه لره هغه ورته نه خیر دی ده له خپې صحیح کړه چې الله پاک هغه له خپې ټیکي که نه چې ماشوم څنګه اوبو ته ټوپ ټولو لوی غوپې ورکولې
ټول ماشومان لکه نو محمد صلی الله علیه وسلم باقی چې د انسان چې دی الله پاک په دې کې او راز وی نو سر د الله پاک ډېر شکر دی چې څنګه يم زما پہچانوم داده که زه هر رنگ يم زمو خلق کم کړ دي چې په دې خبره نه پويږي او چې کله هی په دې خبره پوي شنو سر نه مو بتی ری وی سر نه بو نه مزه يم په داخل کې نو دا خلک وی سو خپل خبره کې خبر ډیر وزن نه کنه هو تاسو وایي چې مطلب دا خدای بعض وخت زو کې دا سوچ راځي چې دا مشکلات او دا ستونزې وویني چې خدای پاک جره ترانسجنډر دې نه پیدا کړي هلک دې پیدا کړي وي خزه دې پیدا کړي وي سبل څه دې پیدا کړي وي خو کم سے کم دا ترانسجنډر دې نه دا درځي تر راځي کله کله بختي میزان ته یو غانو لګول کنه لکه ما خد شپې ټینشن کیو مړه دی وکیل سره خبرو کا دی کا سره خبرو کا اس پی سره ڈی اس پی سره ڈی سره سره نو اسی میزان ته یو غانو لګول اوسم لی ډانس می ورته کوم ما ته وی اس پر ډی ټینشن نشته نو ما ته ګورو ویلی دا ژوند سره تړلې خبرې کله به خنداوی کله به جړاوی نو یدي مطلب خدا نه کنه چې مو خپل لایف جینا چې کوم لایف کنه مو ته رول پریدو نو ژوند پریدو ښه انسان ته یو هم چې نه کله اختر راځي کله به جړا راځي سیدا دا خو الله پاک دې دي د ژوندګیم دا مرګ ژوندګی مرګ ژوندګی دا یو سایکل روان دی اوس دا څه خونه شي کې دي چې زمونږ دا مسله به ټول عمر یو نه یو ورځ به مسله حل شي اوس کوم دا ژوندګی دا ټول عمر ژوندګی نه ټول عمر ځواني نه یو ځل به زه بوډا شم بیا به زه مړ شم بیا به یو بل ترانسجنډر بیا به په یو جوبن کې بیا به هغه مړ شي بل دا خو لایف ته روان دی نو خو خوشاله یم شکر الحمدلله خخ خوشاله پتلو تلو کې خلکو ته بسویل غواړي اغه مور خپل ته بسویل غواړي چې خپل بچو سره چې کم نه دغه دوی تشدد دغه وحل ټکول او په دې دا وی چې غنی دا یو تن چې کم نه د لکانو یا د جینکو حرکتونه کوي نو دا مطلب دا دی چې د کسته کوي دا په دې باندې چې کم نه ډیر خلک تعلیم او د کمی هم دي دغه پوهه کمی هم دي نو سبا ویل غواړي تاسو پیغام بسی میسج بدی سی مور خپل ته خلکو ته چې او د خلکو پر ویو کې بدلون راشي پتلو تلو کې بس بیا تاسو اجازه درکو سر زه صرف دا خبره کوم کنه خپل مور پلار خو زه پہله ډیر شکر گزار یم چې هغه ما لخه ایجوکیشن راکو ما باندې منځو د سیس د کړه دې په ما قرآن سبق ویل دې ډیر ترانسجنډر چې هغه دې نه محروم دي نو زه خپل مور پلار خپل خپل ما زما خپل مور سره ویل چې ما خپل مور خپل خپل کې ما ارمان کړو چې خپل مور تلیخ کولم نو سر زه هغه ته دا وایم کنه چې پینځه ګوتې یو شانتي نه د مور نه چې سوب ماشوم پیدا شي کنه هغه یو به یو رنگي بل به بل رنگي بل به بل رنگي اوس ټول یو شانتي وي په کاټ ټول مخونه یو شانتي وي بچا مخ په بل شانتي اکثر موږ خلکو ګورو کنه مخ ته چې موږ ګورو دا ډیر غصناک ښکاری یو ته چې موږ ګورو یا دا ډیر پولایټ ښکاری نو بس دا ویم چې د خلکو په خبرو کې مرانه سي خلک چې دی په خپل هر سهار تکي او چې کله تاسو په کاوي کنه بیا به در باندې سوال نو چته تاسو داسې یې تاسو داسې یې تاسو داسې یې یو انسان هم پرفیکټ نه دی پرفیکټ صرف الله دی او د الله کې شر پورې خندا کول دسه دا الله پورې خندا کول دی د الله پیداوار د الله ته مار ځل دې جواب راکې کنه زه سید الله پیدا کړی يم کنه ته د الله په کریشن شک دی کته ځان ته مسلمان وې شک شته ست د الله په کریشن کنه الله پاک چې دی غلط ته نعوذ بالله غلط تاسو نه غلط مونږ نه یو ونه الله غلط دی تاسو د الله په کارونو نه پوهیږي هغه جاهلانه ما کتلی دي هغه ټټ کسان ما کوي زما عزت کوي زموږ ریسپیکټ کوي ها مولایان نه ماتل کې استاد دي زموږ ډیر زیات عزت کوي زموږ ډیر زیات ریسپیکټ کوي ولی هغه دې باره کې سبق ویل چې دا هر څه الله کوي او هغه خلک د ځان نه یو باچا جوړ کی نو زما پلا خبره چې ته ځان ته پسمه باندې باچا وې سحر چر اپاسې خیر دې شیشې کې ځان ته یو ځل وګوره چې شکر دې دې مرګ پر ودلې کو مرشه یو نو سبو د خپل د زړه هارت بیټ چا سره ګارانټي نشته نو ته ما پسې خبرې کې الله دې مال کلم داسې ژوندګي نه راکې نه دې ما الله الګ جوړې نه دې ما الله جنې جوړې کم از کم چا پسې خبرې نه کوم کنه نو چا پسې خبرې مې کوي دې سره ډېر خلکو ژوندګي تباہ کیږي نو نه سو په غیرت کې راوړل چې تاسو دې دې تاسو دې تاسو په جنت ته غیرت سره نه ځو نه په پښتو سره ته تاسو په جنت خپل عمل سره ځي چې څه عمل تاسو ما سره کړی نن چې په کم سټیج ولاړ یم کنه نو دې ټول غوناه ځ خپل سوسایټي ته ورلېګم دا غي د وجد نن دلته کیم سوسایټي به څه ماته ارس په انسان ډیر کم کل دی هغه چې دې لکه څنګه سختي پراشي هغه ټول ارس بدل کی صحیح ده صحیح سم ده ډیر مننه کوم تاسو ډالفین ایان چې بلکې دا دام زموږ ګورډن ګور ډالفین ایان نوم دې په ځانولي اخره په دا راتم لګوایا تدراتونه وي سټ
پول کې ډېر ډېر تیز وو کنه، نو مطلب سوئمنګ مې ډېر ښکلی کولو، بیک سوئمنګ، انډر واټر سوئمنګ، فری هینڈ سوئمنګ، او په اوبو کې مې چې دیخ پر اسا چې دې هغه ټایم نه چې دوه درو کال مخ کې چې دې دوه منټه سما اوبو کې چې دنه بچ دګنه ته دوه منټه به زما ساوه، نو سټیم نه مې جوړه کړې وه، نو بس په دې وجه ما ته ټول وی مچلی مچلی مچلی، نو شارک خو راته ویلې نه شي، نو ډولفین لک فرینډلی، نو ډولفین راته ویلې. ډولفین ښه دغه وجه ده، صحیح ده. ډېره مننه کوم ستاسو ډولفین یان چې ډیوی ته د وخت ورکو را سره د خبرې تر کوي. دغه شانتي بلنه به درکو وخت په وخت باندې تاسو ته خواجه سراو د ترانسجنډر لپاره خپل غږ پورته کوي، او کومې خبرې چې تاسو وکړي الله دې وکړي چې خلک په دې باندې عمل هم وکړي، او تاسو چې کوم دی د انسان په سترګه باندې تاسو هم اکسپټ کړي، یعنی ترانسجنډر هم اکسپټ کړي، او هغه مور او پلار څوک چې د خپلو بچو او یا چې کوم دی نو هغوی ګڼي ګټ دا ګڼي چې دا د کسته داسې کوي، نو داسې نه ده. په دې خبره باندې ستا په خبرو باندې پوه شوي، ما در سره ټوکې هم وکړې، ګپ شپ مې هم در سره پکې ولګو، نو د هغې لپاره بخښنه غواړم که داسې کومه خبره وي چې ستاسو زړه سره در شوي. نو ډېره مننه تر دې دمه چې ډیوې ته مو وخت ورکړې. یو جهان مننه، ډېره مننه. که زمونږ کتونکو دا ډالفین یا تاسو د هغې خبرې ترې وړې دي، فکر کوم چې تاسو په ګټه باندې پیوتې وي. د پروګرام وخت سره رسیدلې دی، خو دې خبرې مو سره وکړلې. پروګرام د خپلو ملګرو دوستانو سره خامخا شریک کړئ، چې هغوی ته هم دا پته لګي چې دا خواجه سرا ترانسجنډر دریم جنس څوک چې ورته جلاګان وي، څوک ورته عجیب عجیبه نومونه اخلي، په دې باندې څه تیریږي دغې سره. او د ډالفین یا خبرې تاسو وړې دي چې په کوم مقام باندې نن زه یم، کوم ځای کې زه ناست یم، کوم ځای کې زه ناست یم، او کم چې کم دین او کم په ما باندې ستیری کم تشدد کیږي، دا غیزی موار دغه سوسایټی دا دغه ټولنه دا دغه خلک دي، هغه دې مقام ته راوستې ما زی مجبور کړم دیتا. او نو هغه خبره تاسو وره دي، ته پروگرام مختصر تر رسیدلی تاسو چرته هم یې بریالي اوسه، خوشاله اوسه. زبدن اخلم اجازه، د لوی لا پامان.